طالبانو یو ځل بیا ثابته کړه چې د اسلام لپاره نه بلکې د چوکۍ لپاره جنگیدل. د چې طالبانو کوم وزارتونه مختلف دي قطر کې مشرانو څه ویلي دي په دې ویډیو کې را سره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. رنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. طالبان د پنځه کلیدي وزارتونو غوښتونکي دي، که څه هم طالبان رسمن وایي چې دوی د واک په لټه کې نه دي او یوازې د بهرنیو پوځیانو د وتلو او اسلامي نظام غوښتونکي دي، خو لویدیځې رسنۍ وایي چې طالبان د پنځه کلیدي وزارتونو غوښتنه لري. د طالبانو د مرغچي پلاوي مرستیال عباس ستانکزي سی بي ایس نیوز ته ویلي، نړیواله ټولنه باید زموږ له درک اندېښنه ونه لري، دا ځل به موږ نړیوالو قوانینو ته د درناوي په برخه کې مسؤلیت منونکي اوسو. د طالبانو د مرغچي پلاوي یو بل غړي چې نه یې غوښتل نوم واخیستل شي وویل، باید په نظام کې موږ ته د پام وړ برخه راکړل شي. د دو په اشاره دې ته وه چې لږ تر لږه پنځه کلیدي وزارتونه دې طالبانو ته ورکړل شي او دغه راز دې وسلوال طالبان د افغانستان په امنیتي ځواکونو کې شامل کړای شي. دا د ده هم وویل چې یو داسې اسلامي حکومت دی جوړ شي چې ټولو افغانانو ته د منلو وړ وي. دوی دغه راز ویلي چې د ښځو له تعلیم او د وزارت تر چوکۍ پورې د ښځو د کار مخالف نه دي، خو له صدارت او ولسمشرۍ سره یې اختلاف لري. په همدې حال کې په قطر کې د مرکچیانو د تاند ورځپاڼې ته چې طالبان لا هم اوربند ته حاضر نه ښکاري، دوی وایي چې که څه هم دا مسله به هغه مهال څرګنده شي چې د دواړو خواوو رسمي خبرې پیل شي، خو تر دې دمه د طالبانو استازي وایي چې لومړی دې په راتلونکي نظام خبرې وشي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي را سره کوم. دا ویډیو خوښه شي ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت، د لوی الله پامان.